بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ د ارشاد الصرف سبق نمبر 77 دی، قانون نمبر 10 دی او د ثلاثي مجرد قوانین شروع دي. د نون خفیفه قانون به نن موږ وایو. نون خفیفه قانون خلاصه یې زده کوو. د دې قانون خلاصه دا ده چې نون خفیفه به د وقف په وخت د ماقبل یعنی مخکې حرف مطابق په حرف علت بدلول جایز دي. نون خفیفه څه ته وایي؟ چې دا د فعل مضارع سره د تاکید دپاره لګیږي. نون خفیفه د فعل مضارع کې د تاکید زور پیدا کولو دپاره لګیږي، هغې ته نون خفیفه وایي. یو نون ثقیله وي نون مشدد ته وایي، یو نون خفیفه وي هغه نون ساکن ته وایي. نو کله چې دا نون خفیفه د یو صیغې په آخره کې راشي او بیا ته وقف هلته ته وقف کې، نو دا نون خفیفه د خپل ماقبل حرکت مطابق په حرف علت سره بدلول جایز دي. حرف علت سره بدلول جایز دي. حروف علت درې دي. حروف علت اول زده کوي. واو ته هم حرف علت وای، الف ته حرف علت وای او یا ته حرف علت وای. واو حرف علت ته، الف حرف علت ته او یا حرف علت ده. اوس ګورئ، یعنی که چېرته نون خفیفه نه مخکې ضمه وي، نون خفیفه نه مخکې ضمه پیش ته وایي. که چېرته نون خفیفه نه مخکې ضمه وي نو نون خفیفه په واو بدلول جایز دي. لکه اضربن دی که نه، وګورئ دا نون خفیفه دی، دا آخره کې چې راکم نون ساکن دی دې ته نون خفیفه وایي. نو او د ده نه مخکې پیش دی. نو اوس دا نون د دې نون نه واو جوړول جایز دي. دا اضربن دی که نه، د ده په ځای ته د واو نه جوړ کا، د نون خفیفه نه جوړ کا واو، نو دا به اضربو شي. دا ویل جایز دي. د اضربن نه اضربو، دا نون خفیفه په واو سره بدل شو. نون خفیفه هم بدل کو، دا نون خفیفه هم ختم کو، د ده په ځای باندې مونږ واو ساکن راوستو. دا واو ته حرف علت وایي. نو ګورئ، نون خفیفه د خپل ماقبل یعنی خپل مخکي حرف حرکت مطابق، حرکت یعنی د زبر زیر پیش ته وایي، د خپل ماقبل حرکت مطابق په حرف علت سره بدلول جایز دي. د خپل ماقبل حرکت مطابق په حرف علت سره بدلول جایز دي. نو ګورئ، د دې نون خفیفه نه مخکې په با باندې پیش دی، نو دا نون خفیفه په واو سره بدل کی. چې کله د نون خفیفه نه مخکې حرف باندې زبري، دا نون خفیفه په الف بدلی، او کله چې د دې نون خفیفه نه مخکې زیر وي دا نون خفیفه به په یا سره بدلی. ټیک شو جی؟ اوس ګورئ، او که چېرته نون خفیفه، دا نون خفیفه نه مخکې حرف مفتوح وي یعنی زبر والا وي، نو نون خفیفه په الف بدلول جایز دي. لکه اضربن دی که نه، د دې نون خفیفه نه دا مخکې حرف وګورئ مفتوح دی، زبر دی، دا پې زبر دی. نو اوس دا نون خفیفه په الف بدلول جایز دي. د دې نون خفیفه په ځای الف ولګوه، دا جایز دي. ټیک شو؟ ځکه پې الف لګو چې د دې نون خفیفه نه مخکې حرف باندې زبر دی او زبر د الف مطالبه کوي. ټیک شو؟ نو دا وګورئ، د اضربن نه مونږ څه جوړ کو؟ اضربا جوړ کو. نو ګورئ، د دې اضربن د دې نون خفیفه نه مخکې حرف باندې زبر دی او دا نون خفیفه نه مونږ الف جوړ کو. ټیک شو؟ نو دا جایز دي. ګینې اضربن ویل ټیک ده، خو که چېرته ته دا اضربا ووې د دې نون خفیفه نه مخکې د خپل حرکت مطابق نون خفیفه نه مخکې که زبري، نو بیا به دا نون خفیفه په الف سره بدل کې اضربا به ووې، د اضربن په ځای به اضربا ووې. او که د دې نون خفیفه نه مخکې پیش وي نو د دې نون خفیفه نه به واو جوړ کړي، د اضربن په ځای باندې به اضربو ووې. او کله چې د دې نون خفیفه نه مخکې حرف باندې زیر وي نو دا اضربن، لکه اضربن، نو د دې نون خفیفه نه ته یا ساکن جوړه کا. اضربي هم ویلی شي، اضربن هم ویلی شي او اضربي ویل هم جایز دی. اوس درته دغه وایي. او که چېرته د نون خفیفه نه مخکې حرف مکسور وي نو دا نون خفیفه په یا سره بدلول جایز دي. یعنی د دې نون خفیفه نه یا جوړه کا، او که جوړم نه کړي نو دواړه حالت کې وین جایز دي. لکه اضربن دی، نو د دې نون خفیفه نه د مخکې حرف باندې زیر دی، نو دلته کې به اوس موږ د دې زیر د وجې نه دا نون خفیفه په یا ساکن سره بدله کړو. نو وګورئ دلته په دې با باندې زیر دی او دا نون خفیفه نه موږ یا ساکنه جوړه کړه. نو ګورئ د خپل حرکت مطابق موږ دا نون خفیفه یعنی د حرکت مطابق بدل کړه. نو ګورئ دا زبر چې دی که نه، زبر چې کله زبر وي نو دا د الف مطالبه کوي، چې کله پیش وي نو دا د واو مطالبه کوي، او کله چې زیر وي نو دا د یا مطالبه کوي. ٹھیک شو جی. نو دلته کې مونږه د نون خفیفه
ضمه والا یعنی ما قبل حرف ضمه ده نو نون خفیفه مونږه په واو بدل کو ما قبل حرف فتحه ده نون خفیفه نه مونږه الف جوړ کو ما قبل حرف کسره ده نون خفیفه نه مونږه یا جوړ کړه نو دا زمونږ سره د نون خفیفه والا قانون لسم نمبر نو راتلونکي درس پر اجازه غواړو. هذا هو المرام والله اعلم بحقيقة الكلام.